راج د پښتنو جنو په حسن دی. راج د پښتنو جنو په حسن دا ګوره دا په ریکارډ دی راشي. دا راج د پښتنو جنو په حسن دی، نور خو د دوی مخکې ګونګټي دي. راج د پښتنو څومره ښه قافیه په زړونو نه دي، وطن نه په حسن. راج د پښتنو جنو په حسن دی، جنو په حسن دی، نور خو د دوی مخکې ګونګټي دي. او خپل ارمان ته هیڅ کله کم مه ګوره. خپل ارمان ته هیڅ کله کم مه ګوره. دې کې د بلا او خلکو ګټې دي. ډېره لا خپل ارمان ته هیڅ کله کم مه ګوره. دې کې د بلا او خلکو ګټې دي. او مړه زه څه ووایم چې لالا یو بهترین غزل راواړوه، زه به هغې پورې یو دوه درې شعرونه وایم. تا نه به وروسته یو څه نوره موروثي ده، ځکه دا زما چینل دی. شنواز باقي راوروزه نوي شعرونه دي لالا، او دا زما غوړې طلب شعرونه دي. غوړې طلب دا پلیز دا شعر واوره یار، واورې دا شعر واورې. اورې جي اورې جي دا دوه شعرونه زه په دعوې سره وایم چې دا لا پې شعرونه دي. ارشاد جي یی چې ونې خوځېږي، واه یی چې بوده پس خدا د شعر چې کوم دی د شهباز شریف د دا بیتونه ټول ماتوي. زه ونې خوځېږي بیا هوا راغلې، ونې خوځېږي بیا هوا راغلې، خوځېږي بیا هوا راغلې، ښکاري د کوم څراغ قضا راغلې. او که غواړئ سین مو آبادي ونسي، دا شعر داسې شعر به ډېر وخت خلک لیکي چې ونې خوځېږي بیا هوا راغلې، ښکاري د کوم څراغ قضا راغلې. او که غواړئ سین مو آبادي ونسي، په خوله مې لاس کې دی ژړا راغلې. غواړئ سین مو آبادي ونسي. یقینا چې ښه شعر دی، ډېر ښه شعر دی، د داد لایق شعر دی یقینا. یی ونې خوځېږي بیا هوا راغلې، ښکاري د کوم څراغ قضا راغلې. غواړئ سین مو آبادي ونسي، په خوله مې لاس کې دی ژړا راغلې. او لالا شعرونه واوروئ چې یو خوای بیلتون بل تنهایی وژني، یو خوای بیلتون بل تنهایی وژني، یو خوای بیلتون بل تنهایی وژني، عشق خو په سړي کې زندګي وژني. یو خوای بیلتون بل تنهایی وژني، عشق خو په سړي کې زندګي وژني. او هر انسان قاتل دی فطرتن که نه، خدایا ماشومان ولې میږي وژني. هر انسان قاتل دی فطرتن که نه، خدایا ماشومان ولې میږي وژني. او شعر پکې واورئ شي خلکو خپل کورونه په اوبو ایښي، خلکو خپل کورونه په اوبو ایښي، ښکاري دا وطن خانه جنګي وژني. خلکو خپل کورونه په اوبو ایښي، ښکاري دا وطن خانه جنګي وژني. او شعر دا اجمل کیف و ما یو اوله شپه ناست وو، هسې یو فی البدیهه یو شعر مو لیکلی و چې وایي چې غر مې په اوږو نه ښکاري. دا شعر غر مې په اوږو نه ښکاري، خو ما په شا کړی دی. غر مې په اوږو نه ښکاري، خو ما په شا کړی دی. دا خپله مصره وګوره یار، غر مې په اوږو نه ښکاري، خو ما په شا کړی دی، ستا محبت دومره زیات راته راکړی. غر مې په اوږو نه ښکاري، خو ما په شا کړی دی، دومره زیات ستا محبت راته راکړی دی. او زر ده چې سیلاب زما د کور چاردیوالي اوسي. لالا شعر واوره. زر ده
زر ده چې سیلاب زما د کور چاردیواري یوسي ما په غلطۍ کې کاڼی سیند ته خطا کړی واه واه شعر واوره ډېره خلک د اردو والی راخلي باید د پښتو والا اردو ته وایي زر ده چې سیلاب زما د کور چاردیواري یوسي ما په غلطۍ کې کاڼی سیند ته خطا کړی دی او شعر پکې واوره یار پرېږده چې زما په محبت دنیا خبره شي مولا شعر واوره یاره پرېږده چې زما په محبت دنیا خبره شي خط مې په پتنګ لیکلی ما په هوا کړی پرېږده چې زما په محبت دنیا نوې خبرې شي بالکل پرېږده چې زما په محبت دنیا خبره شي خط مې په پتنګ لیکلی خط مې په پتنګ لیکلی ما په هوا کړی دی او زړه چې مې صبر کو نو مخ ته مې جانان ودرېده زړه چې مې صبر کو نو مخ ته مې جانان ودرېده ما چې کاغذ نه کښتۍ جوړه کړه باران زړه چې مې صبر کو نو مخ ته مې جانان ودرېده او ما چې کاغذ نه کښتۍ جوړه څومره معصوم شعر دی باران ودرېده او هغه سړی د ټول مالک د وګیر شوی هم دی چې په پردو خښتو د کوم سړي مکان هغه سړی د ټول مالک د وګیر شوی هم دی چې په پردو خښتو د کوم سړي مکان ودرېده او هېڅ پکې نه و نو دنیا یې تپوسونه کول هېڅ پکې نه و نو دنیا یې تپوسونه کول چې هر یو څیز مې ورته راوړلو دوکان هېڅ پکې نه و دنیا یې تپوسونه کول چې هر یو څیز مې ورته راوړلو دوکان او آخري دوه شعرونه لالا نور حوصله شي دا شعر واوره یاره افسانه هر څه ډېر تېر دي خو په زړونو کې مستی نشته هر څه ډېر تېر دي همداسې ده که نه هر څه ډېر تېر دي خو په زړونو کې مستی نشته دی یقین په خدای او که په چا کې زندګي نشته هر څه ډېر تېر دي خو په زړونو کې مستی نشته دی او یقین په خدای او که په چا کې یو دا شی پکې یار دا خلک زهر غرڅوي چې څوک یې نه اخلي زهیره دا خلک زهر غرڅوي چې څوک یې نه اخلي چې هر څوک وایي نن سبا دکانداري نشته دی دا خلک زهر غرڅوي چې څوک یې نه اخلي چې هر څوک وایي نن سبا دکانداري نشته دی